څوک چې زمونږ د مینې کور ورانوي ته د هغو کورونه وران ولیکه سبا پلاس کې درته زړه ونیسم ته پیدا پاس هزار قربان ولیکه خدایا چې یار مې نن دلې پاتې شي تورې وریځې شلک باران ولیکه ستوری دا اسمان زلیجی بہر دیوال افغانستان ولکا چھ بے گناہ افغانان وجنی خدایا اغو تا ٹول عمر زندان ولکا کلا گل جوڑاوی تر سنگی نوم دخپل دل بر ولکا چھ می دمین تند ما تاشی پرے دا دیدن وخ زیڑ ماز دیگر ولکا ٹیلی فون با پٹغا گے گسرا پس پین کاغز راتا نمبر ولکا کتاوی سکار اکڑلو یار زماشو میرا بیا ما دا زانو کر ولکا چھ دم پا دم ملاقاتو نا کھو دزڑ پا سر میں سپین سہر ولکا جان احمد زی چھ پکے گرزی خوشحال ور تا دخ کلو ماز دیگر ولکا یہ سانی نلاری اول پک پیا بیا پی خور ولکا چھے میں زڑ گئی سملا سینے و باسی آغا جانان میں جادوگر ولکا چھے لے و نئی میں وی پوسنگ کے ناستا شپا میں شب قدر و رز اختر ولکا چھے پس لمر گرا سرا و سیجی راشستانوں میں پزیگر ولکا شائر اپام غلط لکل انکے شیر کے پیغام پر ڈیر ہنر ولکا چیز پک پیا تپے ہمیر زمرازم زنگل زنگل دا تیری غر ولکا در کس کمائی دے دا پاتے جون میں خوشحالی ولکا خدایا زمون پا جنگ دلے ہے واد نور دا رحمت باران جاری ولکا دا مسافر و پختن و رونوں میں پخ پل خاور زندگی ولکا جان احمد زیا شاہ فاروق لپارا یا ہم رنگی نہ شاعری ولکا